سلامونه دوستان، امید لرم چې روغ او جوړ به یاستئ. ګرانو دوستانو، یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډېر زیات خوندوره ویډیو کې راغلی یم. ګرانو دوستانو، په نن ویډیو کې به تاسو ته دا طریقه در وښیم چې څنګه موږ تاسو کولی شو خپله فېسبوک ایډي له هیګرانو، همدارنګه له هیکینګ او همدارنګه هر ډول هیکران چې دي له هغوی څخه بچ وساتو. نو په نن ویډیو کې تاسو ته همدا طریقه درښیم. نو تاسو را سره دغه ویډیو تر پایه پورې وګورئ. او دوستانو، که چېرته تاسو زموږ په چینل کې نوي یاست او تاسو سره هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو په ډېر زیات په درنښت باندې هیله کوم د ویډیو یخ لیکلي په سر خط باندې لیکل شوي سبسکرایب، په دې سبسکرایب باندې کلیک وکړئ دوستانو. او په خوا کې کوم بیل نشان چې راوځي په هغه باندې هم کلیک وکړئ او په آل باندې کلیک وکړئ دوستانو. په دې سره به زموږ هر یوه ویډیو تاسو ته په وخت سره در رسیږي. او دوستانو، ویډیو در سره لازمي لایک کړئ. د ویډیو لایک کول ضروري دي، باید ویډیو تاسو لایک کړئ. نو دوستانو، را درومو چې څنګه موږ تاسو کولی شو خپله فېسبوک ایډي له هیکینګ او همدارنګه د هیګرانو څخه محفوظ کړو یا د هغوی څخه چې دی بچ کړو. نو را درومو دوستانو، ویډیو شروع کوو. نو هر څه نه مخکې به دوستانو تاسو خپل فېسبوک خلاص کړئ. چې کله فېسبوک خلاص کړو، ته هغه درې ټکي نشانې چې راځي په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. او تاسو به لاندې راشئ، تاسو به دلته په سیټینګ باندې کلیک وکړئ. چې کله هم دوستانو په سیټینګ باندې کلیک دلته لیکلي سیکیورټي اینډ لانګ، تاسو به دلته کلیک وکړئ دوستانو. چې کله مو دلته کلیک کړو، دلته به لږ صبر ورته کوو تر څو یوه بله ذریعه موږ ته تاسو ته خلاصه شي. نو ګورئ دوستانو، دلته هغه ډیوایس دی چې زموږ ستاسو فېسبوک ایډي پکې خلاصه شوي. ګوره دلته هغه شیان راخلي چې هغې موږ ستاسو فېسبوک ایډي خلاصه شوي وي. او ګوره زما ایډي په ډېرو زیاتو شیانو کې چې دی خلاصه شوي وه. ایډي چې دی هیک کېږي، ایډي چې خرابېږي، یو علت دا دی چې هغه په زیاتو بروزرو، زیاتو فېسبوک یا زیاتو موبایلونو، همدارنګه په کمپیوټر، همدارنګه په هر موبایل کې چې دی خلاصه شوي وي. نو له دې لارې موږ تاسو په هغه موبایل یا په کمپیوټر یا بروزر په هر څه کې چې زموږ ایډي خلاصه شوي وي، نو له دې ځای څخه چې دی موږ هغه خپله ایډي چې دی له دې ځای څخه چې دی په هغه موبایل او همدارنګه په کمپیوټر او په بروزر کې چې دی لاګ آوټ کوو. نو تاسو به دلته راشئ او په لاګ آوټ اف آل دې باندې به کلیک وکړئ. دا ټول به لاګ آوټ کوئ. ګورستانو لاګ آوټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو دغه د ټولو څخه به چې دی زموږ ستاسو ایډي چې دی لاګ آوټ شي. ګورئ دوستانو، یوازې زما په همدې موبایل کې پاتې شوه او نورو څومره بروزرو او د هغو کې چې خلاصه شوي وه، له هغوی ټولو څخه چې دی زما ایډي لاګ آوټ شه. ګورستانو، زه اوس د غټ فېسبوک ته راځم، زما ایډي به چې دی لاګ آوټ شوي وي دوستانو. اوس به تاسو ته پته ولګي ګرانو دوستانو. ګورئ دوستانو، زه کله دلته کلیک کوم، ګورستانو ماته به یو ډول اپشن راکړي چې ستاسو ایډي لاګ آوټ شوي. ګورئ دوستانو، وګورئ دوستانو، ماته افشا کړ چې ستاسو ایډي چې لاګ آوټ شوی. ګورئ دوستانو، زه په دې کې کار نشم کولی. کله چې په اوکې باندې کلیک وکړم، ګورئ دوستانو، ماته به بیا وایي چې تاسو خپل فېسبوک ایډي ته چې دی له سر نه پاسورډ ورکړئ. ګورئ دوستانو، ماته اوس لاګ آوټ شو. ګورئ دوستانو، له هغې لارې چې دی ما په دې فېسبوک کې خپله ایډي چې دی لاګ آوټ کړه. ګورئ دوستانو، دلته ما څخه بس نوی پاسورډ غواړي. دلته وایي چې تاسو خپل پاسورډ بیا پاسورډ ته داخل شئ. په دې طریقې سره تاسو کولی شئ که چېرته تاسو څخه یوه ایډي او چا پاسورډ چاته معلوم وي، تاسو په بل چا موبایل کې خپله ایډي خلاصه کړئ، نو پاسورډ ته چینج کړه. په دې طریقې سره د هغه موبایل کې لاګ آوټ کړئ، نو بیا به ستاسو ایډي هېڅوک هم نشي کولی چې هیک کړي. نو په دې هیله دوستانو چې ویډیو مو را سره خوښه شوي وي، که ویډیو مو خوښه شوي حتماً در سره لایک او شیر کړئ. میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم در سره حتماً سبسکرایب کړئ. مننه دوستان، خوشحاله اوسئ.